حنیف اتمر او اتانور هم د افغان دولت د مذاکراتي پلاوي ملاتړ اعلان کړ. له عبدالله وروسته د ولسمشر اشرف غني پخواني سلاکار حنیف اتمر او د جمعیت ګوند اجرایي رئیس عطامحمد نور هم د جلا پیغامونو له لارې د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د افغان دولت د مذاکراتي ټیم هرکلی کړی او جوړ شوي پلاوي یې همشموله بللې دي. په دې اړه د عطامحمد نور په فیسبوک پاڼه خپاره شوي پیغامونه کې راغلي مذاکراتي پلاوي همشموله او د ښځو سیاسي ګوندونو علماو ترڅنګ د ټولو اړخونو استازي پکې دي او د افغانستان استازیتوب کولی شي. نور د دې ترڅنګ له جوړ شوي ټیم بشپړ ملاتړ اعلان کړی او د تسهیلاتو برابرولو ژمنه یې کړې ده. بل لوري ته د ولسمشري نوماند او د ملي امنیت پخوانی سلاکار حنیف اتمر له دفتره په خپاره شوې اعلامیه کې سوله د افغانانو لومړیتوب بلل شوې او د بین الافغاني مذاکرات په موخه له جوړ شوي دولتي پلاوي هرکلی شوی. ښاغلی اتمر ویلي مذاکراتي ټیم د افغانستان له سیاسي شخصیتونو تشکیل شوی او سره له دې چې دوی یې ملاتړ کوي همکاري ته هم ورسره چمتو دي. د دولت مذاکراتي پلاوي چې څو ورځې وړاندې اعلان شوي چې امریکا، ناټو، اروپایي ټولنې او ګڼ لوري یې ملاتړ وکړ. د ویډیو له کتلو مې ډېر زیاته مینه او مننه. کوم دغه ویډیو خوښ شوي حتما یې درسره لایک او شیر کړئ. د لا ښایسته او په زړه پورې مطالبو لپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان.